بیخی حالات خراب تھی سر. ہم فوری طور پہ لالچ چلے گئے وہاں پہ. ہم نے دیکھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہوائی فائر پہ لگائے. دا خو الکان دی جذباتی دی آیا دا پتن دا کستانو شو دا خطانو شو دا دیزر نمون خبر نیو مزاق کی بس غنا دقین خطا تماچین خطا بس آگے پہ وجہ. تو دلہنوں تو پھر سواگ رات ادھر حوالات میں گزاری ہو. بالکل. دا زبردستی باندې شوی دی دا په خطا نه شوی دی دا کسته شوی دی. خلکو خندا مندا کړي و هغې نه پس بیا د فائرنګ کړی دی بیا ته دی لګېدلی. توپک زما قانون دی تو بس قانون کے تحت یہ پھر فائرنگ بھی کر. یو یار دوست په همداسې ونه وایي چې یاره دا زبیر کې دا خامي ده یا دا دغه پکې هغه کې ټولې خوبیانې وي. قانونه خو یې ډېر وو بس ټول یې یو ځان سره کبر ته. لوگ کہہ رہے کہ اس نے قصداً عمداً اس پہ گولی چلائی ہے. چې شفارس پکې ونشي نو زم چې هر مجرمي که هغه زما بچی یو که بل مجرمي چارہ کیفر کردار تو رسی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن امان. ناظرین، شادی کی تقریب، رقص، خوشیاں اور پھر انہی خوشیوں میں ایک نوجوان کا ایسا قتل ہوا کہ سننے والا حیران ہو گیا. جی ہاں، آج میں موجود ہوں سوڑیزئی بالا میں. یہاں پر شادی کی تقریب منعقد تھی جس میں پستول رک جانے پر دوست نے دوست کا مذاق اڑایا تو اس نے عدم برداشت کی انتہا کرتے ہوئے اسی دوست کو بھون ڈالا. یہ واقعہ کیسے رونما ہوا، اصل حقائق کیا ہے، اس واقعے کی بات ہوا کیا، یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں، تو ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین، اس وقت میرے ساتھ مقتول زبیر کے بھائی موجود ہیں. چونکہ یہ پشتوں میں بات کریں گے، پھر میں آپ کو اس کا خلاصہ اردو میں بیان کروں گا. استاد سنم دے عزیر دا څه خبره شوې جی واده لتلی وله ملګري واده و او بس هلته دا واقعه پېښه شوه چې ملګري نه ولګېدو او نکریز ولتلی خو جوخ ملګری و هغه هم بس دې کې لوبو ټوکې کې مذاق کې بس هغه نه دقین خطا تماچین خطا بس هغې په وجه د نه بیا لګېدلی دی. ستاسو روج کوم زبیر لکه خو ټیک ټاک باندې هم ډېر زیات وایرل او ډېر ټیک ټاکونه به جوړول ویډیو شو کې ویډیو به جوړوله. جی څنګه چې موږ اف آی آر کې کتلې اف آی آر کې وایي چې یاره هوایي فایرنګ کولو د ملزم چې کوم دی دا نه انخطا نو بیا دې ور پورې لږه خندا وکړ نو هغه بیا غوسه کې رالو دغه څه شی دی نه جی ته خندا مندا نه ده کړې او داسې دی اورېدلي هم دي چې نورو خلکو خندا مندا کړې وه هغې نه پس بیا د فایرنګ کړی دی بیا ته دی لګېدلی هوایي فایرنګ کې کړی هغې کې لګېدلی. او دا څومره مودو نه ملګری او دا چې کوم ملزم دی ډېر وخت یې ملګری دی تقریبا 5 شپږ کاله یا زیات دغسې به کېږي ملګری او جو خنډیوال یم. او چې د چا واده هم د دې ملګری دی هغه هم تقریبا ملګری دی. نو دې لکه یو معمولي خبره باندې ډېر زیات ظلم ونه کړو دې ملګري بس دا خو ګورو به موږ انصاف غواړو چې موږ ته انصاف میلو شي. لکه آلریډي پېښور پولیس چې کوم دی هوایي فایرنګ خلاف ډېر کریک ډاون شروع کړی دی چې چېرته هم فایرنګ کېږي هغه نه باوجود دلته فایرنګ کېدو یو ځوان زلمی پکې لاړ همدغسې. جی بس دا خو ګوره دوی خو ویلي دي چې فایرنګ مه کوئ د هغې خو د هغې نه باوجود دا خلک داسې کوي نو دې ایکشن اخیسته پکار دی. اچھا چا چې واده و هغه اوس څه وایي تاسو له څه راغلی او څه خبره ده؟ بس موږ لا هېڅ روزګار نه یو سر چې موږ باندې غټ غم دی موږ لا څه ته برابر نه یو تپوس ماپوس. زبیر چې کوم هغه کار روزګار یې څه کولو؟ هغه لا شیشو کار به کولو دي. او چې څه لکه شو کې څو دې نه علاوه څه ویل چې څه جوړل غوښتل څه ارمان څه داسې څه خبره وه؟ دې ارمانونه خو یې ډېر وو بس ټول یې یو ځان سره کبر ته. لکه داسې څه خبره چې اوسه پورې تاسو یادېږي او انسان لږ خفه شي؟ داسې یو خبره هم نشته چې موږ ته نه یادېږي هر خبره یې یادېږي هر یو خبره یې د دغه یادېږي راته سره. مور او پلار څه وایي؟ څه به وایي هغې بې حاله دي په حال نه دي بس بیخي حالات خراب دي سر. ناظرین، آپ نے مقتول کے بھائی کی گفتگو سنی. ہمارے ساتھ مقتول کے والد موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. کاکا اللہ پاک دې تاسو له صبر درکړي. ډېره غټه صدمه ده، ځوان زلمی لاړو، څه ویل غواړې؟ بس خو دا ویل غواړم چې
د دې تفتیش وشي شي د دې اصل کردار چې څه شوی دی د دې باره کې ماته حکومت د درخواست دی چې زما د بچي د پوره تفتیش وشي دا په څه وجه باندې شوی دی آیا دا زبردستیا باندې شوی دی دا په خطا نه شوی دی د قصد شوی دی بس دا ویل غواړم د حکومت نه مې دا درخواست دی چې مالی د دې پوره حل روباسي باقي د هر ماشوم هر سړی دی دا حکومت ته دام درخواست دی چې دا وای فایرنګ چې کم کېږي دا دی بند کړی شي په دې د سخت نه سخت ایکشن واغستی شي بس الله دی الله وبخي او د نور بچي دی الله دې نه وساتي بس دا کوم اف آی آر کو ته اف آی آر کې داري چې هوایي فایرنګ کېدو د دوران تمانچین خطر نو خندا پړکا پکې شو نو هغه په دې وجه باندې نو دا ډېر معمولی خبره خپل کوئی مرګري او دومره لکه هغه باوجود عدم برداشت به دې ته وایو چې 10 کار کړي دې باره کې دا وایو چې دا خو الکان دي جذباتي دي آیا دا پتن د کستانو شو د خطا نو شو د دې زړه نه خبر نه یو سترګو لیدل خدا دي چې آیا دا د کستو کو یا خطا نو کو ټیک ته خندا خو دې پوره شو کنه خلک خان دی الکان هر ځکه داسي کیږي چرته کالتوسن خلی یا چرته کو ټوپک تماچا غل شي نو خلک ور پوره خنداو کی نو اوس دا موږ ته پته نه لګي چې دا د کستانه کړي کدا د غلطه نه شوی مزه دی خو هغه ته پته مجرم ته پته چې مجرمونی ولې شي ان شاء الله د دې حل بمروزي چې کم ظلمه او دام د زبیر مرګره او چې کم ملزم د دام د مرګره لري آیا تاسو ته پته وځي د خپل کې مرګري نو بغیر مرګرتیا خو څوک چاله زینه کنه که زما یو مرګري تا ته هم اطلاع کوم چې که خوشاله مقام دی تراشه بل ته هم بل ته هم چراشه مرګري خلک راغواړي دې ځاسي سيزون لګنه خوشاله واخله دا خبره ده پولیس سوکل پولیس نه مطمئنی او پولیس ته کاروي نه خو مطمئن یو ان شاء الله چې دې کې شفارسي نه چلیږي او پولیس چې کم کردار ادا کوي دا ان شاء الله دې نه مطمئن یم بلکې د هر کې پی کې ټول پولیس نه موږ مطمئن یو او زموږ چې کومه غټه غلطي ده دا چې د برانه په سوال جوابونه راشي ټلیفون نه ورته خلکو کې ناظمان ورته کی او په دې وجه باندې هغه کیس خراب شي چې شفارس پکې ونشي نو زم چې هر مجرمي کې هغه زما بچي یو قبل مجرمي چې هغه کیفر کردار تور رسیږي بس آینده لپاره دا یو مثال جوړ شي چې آینده لپاره کم مجرم کم جرم کوي چې هغه ته دغه سزا ملو شي بس دا ویل څنګه چې مونږ ګورو پېښور پولیس چې کم دی واده خادي کې هوایي فایرنګ او آتشبازي خلاف ډېر غټ کریک ډاون شروع کړي نو دا هوایي فایرنګ پابندۍ باوجود دا کارو شنو عموما د سکیږي چې پکې خامخا څوک نو څوک لګي د کې مو لګیدل نو د څه میسج ورکي بس میسج خو زما دا مور او پلار لده چې هغه خپل بچي د داسې سيزون نه مني کی پولیس والا به یو ځکه کار کوي چرچا تبزان راسي یو ځکه بل سودونه به نو پولیس تانه والا به کله ځنو ته خپل کسان نشي لګلې نو زه د داسې پلارانو ته زما دا درخواست چې خپل بچي په خپل د کور نه واده خاله لذي چې هغه دینه د امني کی او په سختۍ باندې مني کی دا ټوپک تماچې ولا نه ور کوي او د دې چې کوملا دا واقعیت دا سوشي نو په کار دي چې په دې باندې صحیح اکشن واغستې شي چې اند بل د پاره دا یو سبق جوړ شي د زبیر د څه خبره او سب پورې چې تاسو ډیر زیات خپه کوي نو زبیر خو زما دا خبره خپه کوي چې نه خو چرته نشه کولا نه شراب سکل نه جواری کولا نه پزول خرچي کولا ټول نغټ خبر هم را پاره چې یو نشه ماغه کې نه و او هر وخت د خندا خوشاله او د خلکو خوشاله کې به بس ځان به شاملولو تاوان به هم کولو ځان به هم رسولو یو یار دوست پم داسونه وای چې را د زبیر کې دا خامی ده یا دا دغه پکې راکې ټولي خوبیانې وي هغه باوجود دا شو بس موږ په صبر د الله طرف واده وکړو څه کوی نه جی واده کوي نه وکړي بس دا خواہش ہے کہ بار لار شم و مزدوریوں کم بیار اعظم بیا بوادو جی ناظرین جیسے کہ آپ نے مقتول کے والد اور بھائی کی گفتگو سنی ان کا یہی کہنا تھا کہ اس کے دوست کی شادی تھی شادی کی تقریب میں پستول رکا اور انہوں نے ہنسی مذاق کیا جس پر ملزم طیش میں آیا اور پھر اس نے فائرنگ کر کے زبیر کو قتل کر دیا انہوں نے مطالبہ کیا کہ واقعے کی اعلیٰ سطحی تحقیقات کی جائے اور اصل حقائق سامنے لائے جائیں تاکہ واقعے کی تحقیقات کی جائے اور اصل حقائق سامنے لائے جائے اور انہیں انصاف فراہم کیا جائے جی ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایس ایچ او رحمان بابا قاضی اکمل موجود ہے ان سے بات کرتے ہیں قاضی صاحب بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا ایک نوجوان قتل ہوا تھا شادی کی تقریب میں کیا واقعہ تھا یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمیں 22/11/2025 کو رات کے ٹائم میں علاج سے اطلاع موصول ہوئی کہ یہاں پہ ایک ڈیڈ باڈی پڑی ہے کہ تو ہم فوری طور پہ لارج چلے گئے وہاں پہ ہم نے دیکھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہوائی فائر پہ لگا ہے
اس کی نشاندہی کے لیے ہم یہاں موقع پر آ گئے تو وہاں پہ ہمیں لوگوں سے پتہ چلا کہ مذاق میں جب ان سے پسٹل یہ فائر کر رہا تھا تو اس کی پسٹل جو ہے نا مس ہو گئی، تو لوگ مذاق اڑانے پہ آ گئے. ہوائی فائرنگ ہو رہی تھی کہ اس دوران اس سے جو ہے نا پسٹل رک گئی، تو لوگوں نے مذاق شروع کی. ابھی لوگ کہہ رہے کہ اس نے قصداً عمداً اس پہ گولی چلائی ہے. ابھی ہم انشاءاللہ اس کو تفتیش میں لائیں گے کہ یہ حقیقت دراصل مسئلہ کیا ہے. انشاءاللہ اس میں ابھی تفتیش شروع ہے. ہم جیسے کہ ایف آئی آر ہوئی، ہم نے ایف آئی آر میں بھی دیکھا مدعی نے جو دعویٰ کیا ہے وہ یہی کیا کہ اس کا دوست تھا، وہ ہوائی فائرنگ کر رہا تھا اور اس دوران پسٹل رک گیا اور پھر اس مقتول نے اس کا مذاق اڑایا، اس پر وہ طیش میں آیا اور پھر اس کو قتل کر دیا. کیا واقعہ یہی اسی طرح ہی ہے؟ نہیں، ابھی تو ہم تفتیش میں لگے ہوئے ہیں. ابھی ایک ویڈیو میں مجھے ملی ہے، اس سے انشاءاللہ ہمیں پوری تحقیقات ملے گی کہ اصل واقعہ کیا ہے. ہاں، ابھی تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ طیش میں آ گیا یا کوئی اور مسئلہ تھا. مگر یہ جب دونوں نکلے تھے، گھر سے نکلے تھے، یہ بہت نزدیکی فرینڈس تھے. یہ 3 بندے تھے مگر بہت قریبی دوست تھے. یعنی ایک مقتول تھا، ایک اس کا دوست جو قاتل ہے اور ایک دلہا، یہ تینوں جگری دوست تھے. ہاں، یہ جگری دوست تھے بالکل. ہم ابھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس نے جو ہے نا اس کو قصداً عمداً اس کو فائر کر کے قتل کیا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے. بھی اس میں بھی تفتیش شروع ہے. اچھا، کیا کہیں گے آپ کا صاحب؟ پشاور میں شادی بیاہ اور دیگر تقریبات میں ہوائی فائرنگ، آتش بازی پر پابندی ہے، لیکن پھر بھی ہمارے معاشرے میں جب بھی شادی ہوتی ہے، جب بھی خوشی ہوتی ہے، ہوائی فائرنگ ہوتی ہے، جیسا یہ واقعہ ہے. اور پھر ایسے واقعات میں ہم نے عموماً دیکھا ہے کہ قتل بھی ہوتے ہیں، جو یہ واضح مثال یہی واقعہ ہے. بالکل، ہم تو کوشش کرتے کہ اس کو روکے. اس دن یہ قتل ہوا تھا، اس دن ہم نے تقریباً 7 FIR کی اور اس میں 7 دولہے ہم نے پکڑے تھے. یا ہمارے ساتھ FIR بھی ہے اور اس نے رات بھی گزارے تھے ہمارے ساتھ حوالات میں. تو دلہے نے تو پھر سواگ رات ادھر حوالات میں گزاری ہو؟ بالکل یہی ہے. بالکل. آپ کا دل اس پہ خفا نہیں ہوا کہ اس کی شادی کی رات تھی؟ بالکل خفا تھا، مگر ابھی یہ بھی دیکھو نا، ایک نوجوان جو ہے نا قتل ہوا اسی ہوائی فائرنگ کے سلسلے میں. تو آپ پر سفارشیں تو بہت آتی ہوں گی کہ دلہے کو چھوڑ دیں، دلہے کو چھوڑ دیں. بالکل زیادہ ہی. مگر اس کیمرے کی آنکھ سے آپ اپنے علاقے اور اہل پشاور کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ ہوائی فائرنگ نہ کریں، چونکہ اس سے کئی گھر جو ہے، کئی گھروں کے چراغ گل ہو گئے؟ بس ہم تو یہی کہنا چاہتے ہیں کہ اپنی خوشی کی خاطر ہم دوسرے کا گھر اجاڑ سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے. اور یہ تو واضح قرآن میں بھی آیا ہے کہ ہوائی فائرنگ ایک تو جرم بھی ہے، انسانیت کا جرم بھی اور اخلاقی جرم بھی ہے. تو مہربانی کر کے ہوائی فائرنگ سے اجتناب کرے. شکریہ. ہمارے پشتو معاشرے میں کہتے ہیں ٹوپک زما قانون دے، تو بس قانون کے تحت یہ پھر فائرنگیں بھی کرتے ہیں. ہاں بالکل، ان کے لیے بس انشاءاللہ ہم نے ابھی دوسرا قانون بنایا کہ ہمارے ساتھ حوالات میں رات گزارے گا. چلیں، بہت شکریہ. تھینک یو. شکریہ. ناظرین، سوال یہ ہے کہ کیا واقعی ہوائی فائرنگ بہادری ہے؟ اور پھر سوال یہ بھی ہے کہ کیا ایک مذاق پر کسی کی جان لینا جوانی کی نشانی ہے؟ اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.